ستا ودې کړنو ته دا متل را یاد سي وای د خره د یا دغه دی یا لغته دا وخت د مینې نه دی ډېر وبخښه یو څه د لرې که بستره ګرمي ده خولې سره احتیاط کوه ګفتار کې بیا به نسې په هیڅ چاته ملامت نیک اخلاق د جنت لاره د نادانه رسوي به دې تر هاش کلي جنت ستا ودې کړنو ته دا متل را یاد سي وای د خره د یا دغه دی یا لغته زما ستا دید به ونیسي زه پوهېږم ازلي مو خراب سوی دی قسمت هلمندواله ژر خفه سي بیا په خوله سي زما بیخي خوښ دی ستا دا رقم عادت انیس محترمه وایي ولا دلې هم عجیبه ګرمي ده بیا د بي مافي بیخي خره ګرمي ده ولا دلې هم عجیبه ګرمي ده بیا د بي مافي بیخي خره ګرمي ده سر ته کولر دی ګزاره نه کېږي پښو ته چالان د پکه ګرمي ده سر ته کولر دی ګزاره نه کېږي پښو ته چالان د پکه ګرمي ده خوراک ناتار یخې شلومبې صحیح دی پام چې ونه خورې په ټاټه ګرمي ده خوراک ناتار یخې شلومبې صحیح دی پام چې ونه خورې په ټاټه ګرمي ده څټ و غوږونه به دې تور سي یاره د باندې مه ګرځه ښایسته ګرمي ده څټ و غوږونه به دې تور سي یاره د باندې مه ګرځه ښایسته ګرمي ده خپل ماشومان کور کې سنبال که ځکه بهر یې مه پرېږده خاله ګرمي ده خپل ماشومان کور کې سنبال که ځکه بهر یې مه پرېږده خاله ګرمي ده دا وخت د مینې نه دی ډېر وبخښه یو څه دې لرې که بستره ګرمي ده دا وخت د مینې نه دی ډېر وبخښه یو څه دې لرې که بستره ګرمي ده اوس هلمندوال پر پلنګ خوب نه کوم بيدې شم زه پر دوکانچه ګرمي ده